مثل الجنة مثال هغه جنت التي کوم چې وعد المتقون وعد شوی د پرهیزګارانو سره تجري من تحتها الانهار بهيږي لاندې د هغې نه نهرونه اکلها دائم مېوې د هغې دی همیشه وظلها او د هغې سوري تلك عقبى الذين اتقوا دغه د انجام د پرهیزګارانو وعقبى الكافرين النار او انجام د کافرانو دوزخ دی والذين آتيناهم الكتاب وخلق چې کوم ته ورکړی موږ کتاب یفرحون خوشاله دی هغوی بما انزل الیک په هغه څه چې نازل کړی شوي دی تا باندې ومن الاحزاب او ځینې قومونه من هغه هغه دی ينکر بعضه چې انکار کوي د قرآن د ځینې حکم د ځینې حکمونو قلت ورته ووایه انما امرت بشک ما ته حکم کړی شوی دی ان اعبد الله چې زه عبادت وکړم د الله ولا اشرک به او شریک ونه سم د هغه سره الیه ادعو د هغه طرف ته زه بلنه کوم والیه مآب او د هغه طرف ته مالا واپس کېدل دی وكذلك او دغه شان انزلناه نازل کوم موږ دا حکما عربیه حکم په عربي ولئن اتبعت او کچری په تابع یو کا اهواهم د خواهشات د دوی بعد ما جاءك پس دا نه چې راغلی تا ته من العلم علمنا ما لك نشته تا لپاره من الله اذا الله مقابله کې من ولي سوق مددگار ولا واق او نسو بچکوم کې د منکرینو د قران او دغه شانتي د مشرکینو مذمت بیان فرمایل او دا غوی لپاره سخت وعید ذکر فرمایل چې دوی لپاره ډېر بد ځای دی د جهنم او ډېره بده ټکانه ده د دوی په دنیا کې هم دوی لپاره عذاب دی او د آخرت عذاب د دنیا په نسبت ډېر زیات سخت دی د الله تبارک وتعالی نه سوا دې څه بچ کولو والا نشته دی د قرآن مجید فرقان حمید انداز د بیان داسې وي چې کله هم منکرینو لپاره وعید ذکر شي او سزا ذکر شي ورسره د متقیانو پرهیزګارانو نیکانو پاکانو خلقو لپاره بشارت ذکر کیږي ځکه چې د هغوی لپاره دوزخ دی سخت عذابونه دی نو چې کوم خلک موحدین دی د یو الله عبادت کوونکي دی د شرک نه ځان بچ کوونکي دی او د محرماتو نه اجتناب کوونکي دی ځان بچ کوونکي دی نو د هغوی لپاره بشارت دی نو فرمایي چې هغه جنت چې کوم د متقیانو سره او د هغې وعده کړی شوي دی نو د هغې لاندې نهرونه د شهدو د پیو د اوبو نهرونه بهیږي به او د هغې هغه میوه د هغې هغه خوراک اسکاک پی شهد اوبو دا زړیږي به نه خرابېږي به نه اسپایر کېږي به نه بلکې هر وخت تر و تازه او دا انجام د پرهیزګارانو دی د موحدینو دی د متقیانو دی او د کافرانو لپاره چې د انجام هغه د جهنم اور دی او بیا ارشاد فرمایي چې د اهل کتابو نه بعض خلک هغه دي چې هغوی تورات او انجیل هم منلی دی د هغې مطابق عمل هم کړی دی او بیا قرآن مجید چې نازل شو نو په دې باندې هم ایمان راوړی دی د هغوی لپاره دوهره اجر دی ډبل اجر دی یو د مخکینی کتابونو د تصدیق او بیا قرآن مجید باندې ایمان راوړلو دوه اجرونه هغوی ته الله جل شانه ورکوي او بعض د هغوی نه چې دی منکر دي د قرآن کریم نه نو لهذا زما محبوب پیغمبر ته دوی ته ووایه چې ما ته خو دې خبرې حکم کړی شوی دی چې زه د یو الله عبادت وکړم او هغه سره څوک شریک ونه ګرځوم او همدغه طرف ته به زه خلک رابلم او دغه طرف ته زه ورګرځېدونکی یم او بیا فرمایي په دې دریم آیت مبارکه کې چې موږ دا قرآن مجید نازل کړی دی په عربي ژبه کې چې یو داسې ژبه ده چې هغه د فصاحت او د بلاغت نه ډکه ژبه ده او بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام ته خطاب دی بظاهر باندې او په حقیقت کې موږ او تاسو ته خطاب دی کچېرې تاسو د دغه کفارو د خواهشاتو تابعداري وکړئ نو د الله تبارک وتعالی نه بیا ستاسو څوک بچ کولو والا نشته دی مثل الجنة مثال د هغه جنت التي د کوم چې وعد المتقون وعده شوي د پرهیزګارانو سره متقیانو سره متقیان څوک دی چې د شرک نه ځان بچ کوي د حرامو نه ځان بچ کوي د محرماتو نه ځان بچ کوي د الله تبارک وتعالی د حدود الله لحاظ ساتي تلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فاولئك هم الظالمون حدود الله چې هغه نه پیمال کوي په هر اعتبار سره چې د الله جل شانه د حدود خیال ساتي دي ته متقیان وي او د شرک نه د کفر نه ځان بچ کوي د محرماتو نه ځان بچ کوي په خلوت او په تنهایی کې د الله سبحانه وتعالی نه یریږي دي ته تقوا وي نو دي متقیان لپاره اجر سره تجري من تحتها الانهار تجري بهيږي من تحتها لاندې دوینا انهار نهرونه د شهد نهرونه د پيو نهرونه د اوبو نهرونه وکلها میوه د هغې دائم همیشه وظلها او د هغې سوري دا به همیشه تلك عقبى الذين اتقوا تلك دغه سيزونه عقبى الذين اتقوا انجام د هغه خلکو چې کوم پرهیزګاري وکړه د الله نه ویریدل د الله د یری نه شرک پرېښودو د الله د یری نه ګناه پرېښودو متقیان جوړ شو وعقبى الكافرين النار او انجام د کافرانو دوزخ دی والذین آتیناهم الكتاب هغه خلک چې موږ ورکړی هغوی ته کتاب یعنی یهود و نصارا یفرحون هغوی خوشحاله دي بما په هغه څه انزل الیک چې نازل کړی شوی دی نازلولی شي په تا باندې ومن الاحزاب او ځینې قومونه دي من هغه ینکر بعضا چې انکار کوي د قرآن نه د ځینې حکمونو اهل کتابو کې هم دوه ډلې دي یو هغه ډله وه
چې حضرت عبد الله بن سلام رضی الله تعالی عنہ بشانتی هغه اسلام وروړو د تورات سره سره د قران کریم په حقانیت باندې ایمان وروړو دا غوې د لپاره دوهره اجر دی یو د مخکینی کتابونو باندې ایمان وروړو یو په دې باندې ایمان وروړو دا غوې د لپاره دوهره اجر دی عبد الله بن سلام رضی الله عنه سره نورم دي داسې کسانو چې هغه يهوديانو او چې کله د قران کریم نزول وشو او د په حقانیت باندې هغه په هوښ فورا ایمان وروړو ومن الاحزاب او بعض قومونه هغه په کې ينكروا بعض انکار کوي د بعض حکمونو افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض بعض يهوديان نه داسې چې هغه د قران مجید وزنی حکمونه منل او چې کوم دغه د مزاج خلافونه هغه نه انکار کوي قلت ورته انما امرت بشک ما ته حکم کړی شوی دی ان اعبد الله جزاء عبادتكم د الله ولا اشرك به او شریک ولني سم دغه سره سو الیه ادعو دغه طرف ته بلنکم والیه مآب او دغه طرف ته ما واپس کېدل دی الیه ادعو قل هذه سبيلي ادعو الى الله د مسلمان مشن دا دی چې هغه همیشه چې چا سره ملاقات کوي د الله دین طرف ته د الله کور طرف ته د الله کتاب طرف ته د عبادت طرف ته بل دعوت ورکړي ادعو الى الله د الله جل شانه طرف ته بلل دا د هر مسلمان نارینه زنانه د هر مسلمان ذمہ داری ده امر بالمعروف نهي عن المنکر نیکی طرف ته راکاګل راخپل دعوت ورکول او د ګناه نه منې کول دا د هر مسلمان فرض منصبی ده ځکه نبی اسلام فرمایي ادعو والیه مآب زه دغه طرف ته رابلم زما کار دا دی د نبی فرض منصبی دا وي چې د الله دین طرف ته خلق رابلی والیه مآب او دغه طرف ته زما واپس کېدل دي وكذلك دغه شانتي انزلناه نازل کړو موږ دا حکما عربیا حکم عربي جبه د فصاحتنا د بلاغتنا د علمنا دغه جبه ده او دومره عام فهم او دومره آسان الفاظ دي چې مسلمان غور او فکر وکړي او د زړه په سترګو باندې قران کریم ته وګوري الله تبارک وتعالى دغه سینه په دې باندې کولاوي ولئن اتبعت اهواءهم او کچې تا پیروي وکړه د خواهشاتو د دي بعد ما جاءك پس داغه چې راغلی تا ته من العلم د علمنا بظاهر باندې نبی اسلام ته خطاب دی خو په حقیقت کې موږ تاسو ته اورول مقصود دی چې تاسو د کفارو د خواهشاتو تابعداري وکړه د علم دراتلو نه بعد د قران کریم د نزول نه بعد هم ما لك نشتا د پاره من الله د الله په مقابله کې من ولي سو مددگار ولا واق او نسو بچون کی د کفارو خواهشاتو پیروي وکړي شي نو دا کافران نه خوشاليږي ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم يهود او نصارا تاسو ته هغه وخت په نه خوشاليږي تر څو په تاسو يهوديت او نصرانيت اختیار کړی نه نو تنبيه د خلکو د پاره چې کوم کفار سره په داسې انداز سره چلیږي چې دا خبره ومني چې د شي دوی سره خبره باندې سمجوته وشي قانون الله تبارک وتعالى دا بیان کړی دی چې يهود او نصارا تر څو په تاسو دغه مذهب اختیار کړی نه هغه تاسو ناراضي کېدی نشي او تاسو دوستان کېدی نشي